ما په ژوند کې داسې یو کس نه دی چا چې د مور او پلار بې احترامي کړي او بیا وروسته یې خیر لیدلی. یعنی تاسو متوجه چې خپلو خپلوانو کې چا چې مور او پلار ته بې احترامي کړې ده، متاسفانه لاس یې بجي کړی، خبره یې اندوردلې، الله ورته اولاد ورکړی دی. همداسې چې همداسې کار سو کښې مور او پلار سره کړی دی چې څومره هوښیار وي، څومره تکړه وي، څومره ښایسته وي، لیکن بیا هم نه په جامعه کې عزت لري، نه قدرت لري او نه مالي امکانات لري، ځکه چې سره یو قیمتي شی ورسره نشته دی چې هغه د مور او پلار دعا وه. دویم کس که تاسو ته وګورئ چې هېڅ مم نه لري لیکن هر څه باندې لاس ږدي، کامیابه وي، درسونو کې مه کامیابه وي، ژوند کې مه کامیابه وي، جامعه کې به احترام وي، خلک به یې د نوم نه حیا کوي، او که تاسو سړی مطالعه کوي هغه به کېدای شي علمي شخصیت به هم نه وي، یو بل کوم شخصیت به هم نه وي، یو فامیل به هم کوم داسې کوم غټ فامیل نه وي، لیکن بیا هم د هغه یو روب داب شته دی، نوم سره یو احترام شته دی، او هر څه ته الله په اسانه ورکوي، که هغه اولاد دی، که هغه دنیا ده او که هغه آخرت دی، او خپل په دین باندې هم خوشحاله دی. یعنی یو قسم تسکین، یو سکون هم لري. شاته دلیل وګورئ چې د دې کس شاته د مور پلار دعا وه، د به یو کار کړی چې هغه مور پلار احترام کړدی. وروڼو خویندو، که غواړي واقعا یو ځان ثابت کړي په حیث د یو انسان باندې، اول خپل خالق وپېژنه او دویم خپل مور پلار وپېژنه. د مور پلار احترام نه فقط تا ته ارزش په دې دنیا کې بخي، بلکې په آخرت کې. او جالبه دا چې قرآن کې هم تاسو متوجه شي، الله سبحانه وتعالی همیشه اول د خپل حق یادوي او بیا د مور پلار. یعنی مور پلار حق واقعا موږ باندې ډېر زیات دی چې هر څه شی وکوی شو پوره کوی نه شو. لیکن دا دې معنی هم نه ده چې بعضې مور پلار ظالمان وي ته قبول کې، نه، ته باید د هغوی ظلم هم د شفقت او د ادرس مطابق ورسره مخکې لاړ شي، کوم تا ته شاید جزا درکوي. لیکن لنډه خبره دا ده، که چیرته ته غواړې چې په دنیا کې کامیابه پاتې شي، د مور و پلار دعا لاسته راوړه. او که مور و پلار سره روابط ښه نه دي، ته باید هغه کس چې دغه روابط بیرته شروع کړي، جوړې کړي او داسې بیا جوړې وساتې، ځکه د کې ډېر عظیم او عظیم خیر دی. او زه شخصا دوو کسانو ته هرګز احترام نه لرم، یو هغه کس چې هغه نه الله هیر دی، او دویم چې هغه کس خپل مور و پلار سره ښه روابط نه لري، هېر دي تینه بد رد ته وایي. زه وایم چې تا خلکو دنیا ته راوړې هغوی ته بد وایي، نو زه څوک یم سبا ماته ته ښه ووایي. نو دا ډېره مهمه خبره ده چې خپل مور و پلار احترام وکوئ، عزت یې وکوئ، دوی محدود وخت تا سره دي، د الله یو غټ نعمت دی تا باندې دوی سره دي، نو باید هرګز دوی هېر نه کړي. او دویم که چېرته هغوی په تا سره کوم موضوع کې ظلم هم کوي، نو باید یو شفقت او محبت د ادرس سره مخکې لاړ شي. بارک الله فیکم.